دا واقعیت هم ده ډیر رونه داسې فکر کوي چې مونږه نریا و نش نو دې په خاطر یو عمل پرېږدي بېخي تېر تېرېږي وایي پرېږده چې دا خلک ونه وایي چې یاره دا ریا کوي یا ځان ښودنه کوي یا ځان ته مغروره ده نو دې په خاطر په یو عمل کې شروع یې کړي او وروسته ترنه تېر شي علما ګوره دې ته هم ریا وایي چې ته یو کار د خلکو په وجه باندې پرېږدې نو نه یو کار د خلکو په وجه کول پکار دي او نه هم یو کار د خلکو د وجه نه پرېښودل پکار دي دا دواړه صحیح خبرې نه دي ته چې کوم عمل د الله جل جلاله د رضا لپاره کوې هماغه الله همیشه لپاره په نظر کې ونیسي او په هېڅ وجه باندې مو یو عمل د خلکو لپاره کوه او مې پرېږده د خلک یعنې اصلا د عباداتو کې په نظر کې مه نیسه او دا ریا دومره خطرناکه خبره ده یو عالم دغه فرمایي چې د ټولو نه خطرناکه خبره د ټولو نه ډیره زیاته ضرري خبره خپل ځان لپاره چې زه وینم هغه دا ده چې دا ریا په ما کې وایي راځي یعنې زه هېڅ پرې پوهېږم نه یو طرف نه دا ریا له خپل ځان نه لرې کوم چې بل طرف ته متوجه کېږم بیا ریا په ما کې راغلی د ټولو نه زیاته مشکل کار وایي زه دغه په عبادتونو کې وینم او دا ریا دومره پټه ده دومره پټه ده چې کله نا کله انسان خبره وي په دې کې ځان ښودنه راغلي او یو عمل کوي ښه انجام یي یعنی یا نور خلک په نظر کې نیسي چې ګوره زه په مانځه ولاړ یم نو اخوا دېخوا خلک په نظر کې نیسي چې دا خلک به زما په اړه باندې څه فکر کوي دا خلک پرېږده هغه هم مسجد ته راغلی ته هم مسجد ته راغلی هغه هم الله ته محتاج ده ته هم الله ته محتاج یې باور کوي یو څه وخت لپاره ته مجبور یې چې د خپل ځان سره مبارزه وکړي ته د خپلو احساساتو سره مبارزه وکړي تر څو الله جل جلاله تا له دغه ریاکاري او ځان ښودنې نه خلاص کړي یو دم داسې مشکله ده یو دم مشکله ده کله نا کله به شیطان ته وایي چې یاره زه پرېږده نفل مه کوه هسې نه چې خلک ووایي چې دا څومره ځان ښیي څومره تقواداره ده پرېږده ریا کې به راشي که نه کله نا کله به شیطان ورته وایي چې ناوخته لاړ شه کله نا کله به شیطان وایي چې اول صف کې مه درېږه خلک وایي چې دا وګوره اوس یې بزرګي شروع کړې ده که نه کله به وایي چې دا وګوره دا یو دعوتګر ده لیدلی مې ده هغه به زما په اړه باندې څه فکر کوي اوس نه خلک پرېږده خلک الله ته ټول فقیران دي الله ته محتاج دي ته هم محتاج دي هغوی هم محتاج دي مونږ به ټول الله جل جلاله ته ورځو الله جل جلاله دې مونږ تاسو ټولو ته اخلاص او نیک عمل کې نصیب کړي.